سلامونه، وخت مو په خیر. تاسې ته له زیرو نیوز څلرویشت څخه د نن ورځې د مهمو خبرونو ټولګې ته ښه راغلاست یو. نن چهارشنبه ده د 1404 هجري لمریز کال د سنبلې 5مه چې د 2025 زیږدیز کال د اګست له 28 سره برابره ده. زه شبنم وزیری یم او تاسې ته له زیرو نیوز څلرویشت څخه سپورټي خبرونه وړاندې کوم. د افغانستان کرکټ بورډ د افغان لوبغاړو لپاره نوی فیلډینګ روزونکی او فزیوتراپیسټ وګماره. افغانستان کرکټ بورډ په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې د آیرلینډ پخوانی نړیوال لوبغاړی جان موني د ملي لوبډلې د نوي فیلډینګ روزونکي په توګه او استرالیایي نرملند د افغان اتلانو د نوي فزیوتراپیسټ په توګه ټاکلی دی. دواړو د راتلونکو شل ورځو سیالیو لپاره د چمتووالي او تمریني کمپ سره یوځای شوي دي. جان موني له 2013 څخه تر 2019 پورې د افغانستان د ملي لوبډلې د فیلډینګ روزونکي په توګه کار کړی و. هغه په 2019 کې د ویسټ انډیز د کرکټ لوبډلې سره هم د روزونکي په توګه تجربه لري او د روان کال جنوري راهیسې د آیرلینډ د ښځو د ملي لوبډلې د مرستندوی روزونکي په توګه هم دنده ترسره کوي. د غرض نرملند په فزیوتراپي او ورزشي ساينس کې قوي تعلیمي او مسلکي سابقه لري. هغه په 2008 کال کې د سیدني پوهنتون څخه د سپورت ساينس او فزیکي تمریناتو په برخه کې لیسانس ترلاسه کړی او په 2019 کې د فزیوتراپي ماسترۍ پای ته رسولې ده. هغه د استرالیا د فزیوتراپي بورډ ثبت شوی غړی دی او د استرالیا د فزیوتراپي ټولنې فعال غړیتوب لري. د سوک وهنې اتلولۍ اسیایي سیالیو کې د افغانستان د سوک وهنې ملي لوبغاړو د برونزو میډالونه وګټل. د سوک وهنې اتلولۍ اسیایي سیالیو کې د افغانستان د سوک وهنې ملي لوبغاړي فردوس نجیبي په 8 کیلوګرامه او مجتبی حیدري په 50 کیلوګرامه وزنونو کې خپلو چیني سیالانو ته ماتې ورکړه او د برونزو میډالونه یې وګټل. په دغو سیالیو کې د افغانستان په استازولۍ 3 روزونکي او 9 ورزشکاران ګډون لري. یادې سیالۍ د چین په کوربتوب په ارومچي ښار کې د 26 هیوادونو په ګډون د روانې میلادي میاشتې پر 15مه پیل او تر 13مې نیټې به دوام وکړي. د پکتیا ولایت مرکز ګردیز ښار کې د 13 ورزشکارانو ترمنځ د جودو ټکنیزې سیالۍ ترسره شوې. دغه سیالۍ د تنکیو ځوانانو او لویانو ورزشکارانو په عمري کټګوریو کې ترسره شوې چې په پایله کې 15 تنه غوره ورزشکاران د پکتیا منتخبي لوبډلې ته وټاکل شول. د سپورت له ډګره وروستی خبر همدا چې ننګرهار ولایت په مومندرې ولسوالۍ تورخم ښارګوټي کې د 24 لوبډلو ترمنځ هیواد ته د کډوالو د ښه راغلاست په مناسبت د ټیپبال کرکټ سیالۍ پیل شوې. د یادو سیالیو په لومړۍ لوبه کې تورخم سټار لوبډلې خپلې سیالي ایمان دوست لوبډلې ته د 12 منډو په توپیر ماتې ورکړه او اتلولي یې وګټله. سپورټي خبرونه هم دومره وو. په خواله رسنیو باندې فیسبوک، انسټاګرام، ایکس پخوانی ټویټر، یوټیوب او ټیک ټاک زموږ خبرونه خوښئ او موږ تعقیب کړئ. ادرس یې زیرو نیوز 24 تر سبا خبرونه د الله په امان.